38 تن از سربازان پس از یک دور آموزشی از مرکز تعلیم و تربیه پلیس فارغ شدند. افغانستان اسلامی امارات پر صادقانه خدمت کو. کوي مرګ غواړي دا اساته دا تعبیر راوړي د سرو لمبو پر میدان کا دا آباد دا قربان یو خورا شفت لاري زور لاري دا شاسن ما یو خورا دا استقلال غواړي دا میړانه یو خورا. 38 تن از سربازان پس از یک دور آموزشی از مرکز تعلیم و تربیه پلیس فارغ شدند. افغانستان اسلامی امارات پر صادقانه خدمت کو. مرکز تعلیم و تربیه پلیس پس از یک دور آموزشی 2 ماهه 38 تن از سربازان را در 14مین دور سند فراغت داد و در این مراسم شمار زیاد مقام‌های مرکز تعلیم و تربیه پلیس و محصلین نیز حضور داشتند. شبیر احمد که در حدود 2 ماه در این مرکز تعلیم دیده میگوید در کنار آموزش‌های مسلکی نظامی، مضامین دینی و اجتماعی به هدف خدمت به جامعه برایش آموزش داده شده است. مونږ چې دلته څلور هفته‌یي درس مو ویلې او په دې کې د باډیګارډۍ د لوړپوړو چارواکو د ساتنې درس و، همداسې د انداخت درسونه او داسې نور بیلابیل درسونه مو دلته وویل. به گفته مسئولان این تعداد از سربازان فارغ شده به شکل مسلکی آموزش دیدند و قرار است به هدف محافظین مسئولان حکومت در وظیفهشان استخدام شوند. سمونوال غلام سنایی سهیل معاون اداری مرکز قماندانی تعلیم و تربیه پلیس که در این برنامه حضور داشت گفته است ما امیدواری داریم سربازانی که در این مرکز آموزش های نظامی دیدن در جامعه برای شهروندان مصدر خدمت باشند و وظیفهشان را به شکل مسلکی باید اجرا نمایند. د خپل مشرانو یا مربوطه ادارو لخوا دوی ته معرفي شوي ول. دوی خوشبخت دي چې نن د فراغت سند ترلاسه کوي او په کوم موخه په کوم هدف چې خپل مشران را لېږلي وو دوی بیا هم وایم بریالیتوب ترلاسه کوي او خپل سند ترلاسه کولو سره خپل مربوطه ادارې ته ځي. الله تعالی دوی ته د خدمت توفیق ورکړي چې دوی د ملت او د امارت واقعي خادمین وګرځي. د کابل د پولیسو تعلیمي مرکز منصوبین په مجموع کې داسې یو څوک دي چې د دوی کړه وړه په نورو تعلیمي مراکزو کې نشته. ما څو ورځې مخکې ځینو استادانو سره خبرې وکړې
دوی چې کوم موارد ما ته وښودل او څو درسي کړیو کې زه وینم فراغت غونډه کې وینم نو الحمدلله تاسو ډېر بختور یاست ډېر دغه چې تاسو دلته راغلي یئ او د داسې استادانو لخوا چې هغه مجرب استادان دي مسلکي استادان دي په کارپو استادان دي د هغو تاسو له لاسه تاسو مزق ترلاسه کوئ کوشش تاسو ډېر کوئ ورونو د کابل د پولیسو تعلیمي مرکز تقریبا په تیرو 4 میاشتو شاوخوا کې په مجموع کې تر 400 کسانو زیات مجاهدین دلته راغلي یا فراغت ترلاسه کړی فارغ شوي دي په مجموع کې او یا هم فارغېدو یا د دروسو په حال کې دي مخکې موږ تاسو شاهدان وو چې په لومړي دوره کې او بیا په دوهمه دوره کې او په درېیمه دوره کې چې څومره فارغان په دغه نږدې ورځو کې نږدې وختو کې د فارغ شول هیله او امید موږ همدا ده چې دوی به جامعې ته ښه خدمت وکړي انشاءالله او دوی به په خپلو روزمره کارو کې نسبت نور هغو پولیسو ته چې هغه روزنه یې غو نوي ترلاسه کړي دوی به ډېر مثبت رول ولري انشاءالله ورونو مسلکی پولیس د جامعې نیازمندي ده یګانه شی چې په افغان خاوره کې د مسلمانانو کې د 30 کلو یا 10 کلونو کې دلته ډېر د او تاسو د خلکو سره مواجه شوي مشکل سره مواجه دي هغه د مسلکی پولیس نشتون ده ګرچې په تېرو نظامونو کې ډېرو به د مسلکي نومونه اخیستل په نامه د مسلکي باندې به یې روزل خو هغه به د خلکو زړونه نسو ترلاسه کولی یګانه شی چې ډېر ورته ضرورت ده نن سبا نن عصر کې ډېر ضرورت ده هغه ستاسو نیک او په اسلامي لباس ملبس ښه اخلاق دي چې د عامه خلکو سره یې کوئ هغه که تاسو په هر بخش کې وي یو چېرته په چک پاینټ درېږئ یو مسؤل کس ته په دروازه کې تاسو درېږئ د مراجعینو سره تاسو سره هم برخورد کوئ او یعنې تاسو دغه د پولیسو یونیفورم پر ځان ده په یو اداره نه یو اداره کې یو چېرته په خدمت باندې لګیا یاست تاسو باید خلکو ته هغه څه وړاندې کړئ چې هغه واقعي تصویر د امارت واقعي تصویر د یو مجاهد او واقعي تصویر د یو مسلکی پلیس وي در همین حال استادان در این مرکز میگویند مسئولین در کنار آموزش های نظامی مضامین اجتماعی و دینی را نیز آموزش دیدند. تقریبا دا زمونږ 14مه ونیزه دوره وه چې د رجال بردسته په نامه یادېدله مونږ فارغه کړه تقریبا د دې تعداد چې وی 30 نفر او 38 نفر 4 ونیزې هفتې چې وی دغه مسلکي درسونه ویل د رجال په نامه چې باډي ګاډي دي باډي ګاډي ورته ویل کېږي چې دا د لوډپورې چارواکو مثال چې چیرته انتقال کوي ځي امنیت ساتي دا د هغې مربوط کېدله 4 هفتې او 2 هفتې عمومي درسونه دی ویل عمومي درسو کې مضامین و جمع نظام و تقویتي و تکتیکي و اصلي و انداخت و دغه درسونه ویل عقیدتي درسونه سور استعمار مدفن کردا ژوند یو خورا زله دستا پرخور د پګړا یو خورا ژوند باندې ژوند المنسي هر یو خغلی افغان ژوند کوي مرګ غواړي د آزادۍ کو ارمان ژوند ته تعبیر راوړي د سرو لمبو پر میدان کا د آباد دا په قربان یو خورا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه شبیر احمد د خپل تصدیقنامې د اخیستلو لپاره چمتو افغانستان اسلامي امارت لپاره خدمت کوم